بعض خط کو پا مرکز کے حکومت پاتے شو پا صوبے کی حکومت پاتے شو د نوے پاکستان جوڑولو تعلیم کرے گئے د مدینے دا ریاست بنیاد خبر تعلیم کرے گئے د یو کرو نو کرو تعلیم کرے گئے خنن چمنگو گورو نو پا میدان مانی مونتا یو آدم سر ترسیده نخ کاری مونتا دا نخ کاری چه دیدیزی دا خلکو پا جون کسا پا دون آخری مونتا دا نخ کاری چه دا غریب پا جون کے دا غا مشکلاتو کسا کمیر آخری دا غا پا جون کسا فرق را آخری مونتا دا نخ کاری چه دا خیبر پختون خواه د صوبې د خلکو مسایلو کې څه کمی راغلی یو طرف ته چې وګورو په فیسبوک باندې هغوی دعوې کوي هغه دعوې چې دلته به خامخ کېدو نو وګورو نو په کار خو دا وه چې د دې صوبې ټول مسایل حل شوي وي بل خوا ته چې حقیقت ته راشو دلته کې بلډینګ بازه کې پا میدان مانی وګورو نو مونږ ته ښکاري چې یو آدم سر ته نه رسېدلی نه په تعلیم کې څه فرق راغلی نه د صحت سہولتونو کې څه اضافه شوې نه نوکری چاته ملو شوې بلکې زه به دا ووایم چې د دې تحریک انصاف په حکومت کې دا مونږ لومړی ځل واورېدل چې نوکرۍ په لکونو روپو باندې خرڅې شوې او داسې طریقې سره خرڅې شوې چې دا هغې څه حساب کتاب نشته عزتمندو دا به مونږ ګورو چې اوس چونکې الیکشن راغی نو مختلف خلق پتا اس پر آزی سا خلق پتا اس پر بیا رازی ہو داوی ہو آدی ہو رسا رکھئی سب رہتا دا اس کام پر جمعہ لی در ووٹ گواری دا ووٹ پر دا مذہب سر تاری سا خلق با د فیسبوک باندې خپل کار کرده کې باندې به تاسو نه ووټ غواړي څه خلک به د پښتون په نوم باندې تاسو نه ووټ غواړي خو کم از کم د تنګي تحصیل خلک د شمالي اشتغر خلک او بیا د ګنډیری یونین کونسل خلک د دې خبرې ګواه دي چې که دلته کې ترقي راغلې ده دلته کې کار شوی دی دلته کې د خلکو که مسایل حل شوي دي نو هغه واحد د ملي لیبر جناب اختر احمد خان چېرته او د قومي وطن پارټۍ په جنګي رسېږي بعضې خلک به د قومي وطن پارټۍ په کارونو باندې دعوې کوي دا به وایي چې یار دا زما د وجې نه شوي دي زه ترې دا سوال کوم چې کله دلته کې د قومي وطن پارټۍ په حکومت کې ملګرې وه نو هغه وخت کې چې کوم منصوبې منظورې شوې هغه وخت کې خو ډېر تېزۍ سره پرې کار روان و بیا د هغې نه پسته په مرکز کې د طریق انصاف حکومت راغې او صوبې کې بیا د هغوی حکومت راغې خو هغه کارونه سرته ونه رسېدل هغه تېزۍ کې ډېر کمی راغې او ودرېده په ځای که د دغې خلکو په کې څه کارکردګي وي نو په کار خو دا وه چې هغه کار نور هم تېزۍ سره سرته رسېدلې وي بیا د هغې نه پسته نور به صوبې چې دي چې هغه منظورې شوې وې خو زه افسوس سره ویم
چې نو نوې منځورې اوښي او نه هغه زړې منځورې چې دی هغه شانتي سات ورسېدي. مثال به درته زه د ټاکلو پل درکوم چې کوم ورځ د قومي وطن پارټي د حکومت نه ووته هغه ورځ د باغي باندې کار بند شو او چې کله پورې د تحریک انصاف حکومت وای باندې کار بیا شروع نه شو چې کوم ورځ د دغې فتنې نه مونږ خلاص شو هغه ورځ به دوباره په هغې پل باندې کار شروع شو او د هغې افتتاح ته څو کتله جوړ سپټې ډول کې وکړه. عزتمندو ما ته احساس دی چې ستاسو علاقه ډېره پسمنده علاقه ده. اکبرعلی روم باندې چیزو طرف ته اشاره وکړه. نور ستاسو مشران چې کله ما راغلي وو ما سره ملاقات کړو د هغوی پرته د مختلفو دلته کې چې کوم ځای وتلو د هغې ذکر کړو هسې مونږ ته پته لګي دا زمونږ علاقه ده د دې مشکلاتو نه مونږ باخبر یو. انشاءالله تاسو به ګورئ که تاسو په مونږ باندې اعتماد وکړو او قومي وطن پارټي ته موقع ملو شوه نو د بجلی نظام به هم بهتر کېږي به د تعلیم سهولتونه چې دی هغې کې به مې اضافه کوم او نور سکولونه به هم جوړوم د صحت په سهولتونو کې به مې اضافه کوم د بجلی چې دی په مت کې به کوشش دا کوم چې دا بجلی قیمت هم نور راکم کړو او چې خلکو ته ارزانه بجلی ملو شي ځکه چې دا بجلی خو زمونږ صبح پیدا کوي ویش سوا میگواتا بجلی پا دری روپے یونت بانے مونگا پیدا کاؤں اور بیا واپس پا مونگا نے دس پیتر روپے یونت بانے خرچ ہو لکی جی دا مون سر زیادے دے ہو کنے دے تو دی طرف تو ہم توجہ ور کاؤں جیزا گیس سہولت چلے انشاءاللہ اغم ہم نورا سہولت تکے اور دک شان کے خلق ولا بینالے سے روزگار دا به م ورکو چې زمونږ ځوانان چې دي هغه یو مثبت کردار د دې ملک په جوړولو کې د دې قوم په جوړولو کې ادا کړي. نو انشاءالله دا زمونږ په پروګرام کې شته او د دې خبرې دلته کې مشران به ګواه وي چې د ملي رهبر جناب استاد محمد خان شیرپور ته چې کله موقع ملو شوې ده نو ترقیاتی کارونه هم شوي دي او خلکو ته روزګار هم ملو شوي دي او بیا ټولو کې زیات د غریبانانو د حقوقو تحفظ هم شوي دي او سره بیا چا زیاتې هغې چاته نه دي کړی. د دې خبرې ګواه دلته کې هغه خلک به وي چې په چا باندې د دروغو مقدمې جوړې شوې وې او بیا ملي رهبر چې هغوی سره ودرېد نو هغه مقدمې په یو حکم سره که ټولې ختمې شوې د هغې دلته کې مشران ګواه دي تاسو د هغې ګواه یې. شل کاله مخکې عزتمندو اوس دا وخت راغلی دی چې مونږ کور په کور کوڅه په کوڅه ځان ورسوو. ټیک دا فضا جوړه ده ماحول جوړ دی خو د هغې دا مطلب نه دی چې مونږ په آرام کې زما به درخواست وي خپل ټول ملګرو ته اکبرعلی روډ ته وم ویم چې را پاڅه شمس ته وم ویم چې را پاڅه مخامخ تاج خان ناست دی هغه ته وم ویم چې را پاڅه مقرب حاجي صاحب هم ناست دی هغوی ته وم دا درخواست کوم چې را پاڅه دا کار چې دی دا به مشترکه کوو دوست محمد جی جاوید جی ٹول بڑا پاسو با رحمی جی سے مشترکہ طور مانے کور پر کور کوسر پر کوسر توازان رسو خرے پر پر یہ خبر مانے مطمئن کو خرے پر پر یہ خبر مانے پولو چتا دے خور ضرورت تے دا دے قوم ضرورت تے دا دل تکے زمون دے علاقے ضرورت تے چمونگا پر اتم فروری مانے چکم نن نا یوم یا اسپس تر ورازی
باغی مانی چی دیوا مونگا کامیاب کو نو دلتا سشوا چی زمونگا علاقہ کامیاب شوا دلتا سشوا زمونگا دلتا رکے پناہ روان کو دلتا سشوا چی زمونگا خرک پر روزگار ملاتو